سلامونه نیکې هیلې احترامات او سراب پابندوال یم دا وخت په ټوپۍ کې موجود یم را سره څنګ کې ډېر خواږه یاران ناست دي او ډېر خوندور محفل دی نو ګپ شپ مو لګو ما وی یاره یو څو شعرونه به دی ته ووایم ګپ شپ به ولګو او د دی نه به پکې څه واورو که نه هغه شعرونه ورته ډالۍ چې وي سراب پوښتنه کوي هغه یاران چېرته دي هغه خوندونه څه شو هغه محفلونه څه شو هغه خنداګانې څه شوې هغه مستیانې څه شوې کله ویجاړ ولې شو او داسې شاړ ولې شو رنګینۍ څه شولې د ننګ یارۍ څه شولې بغض حسد ولې شو زړونه راډک ولې شو ژوند بې اسرې ولې شو زرې زرې ولې شو څومره زر خفه شومه څومره زر په خوله شومه ټول خلک دې پیژني زه چې در سره شومه ځان رانه روک شوی دی خدای خبر چې څه شومه ځان رانه روک شوی دی خدای خبر چې څه شومه وخت سره بدلیږمه زه د وخت حصه شومه عقل مې کمزوری شو هم بیمار په زړه شومه شپږ کاله ژوند مې لاړ ډیر پکې وده شومه ځان ته سراب وګوري وایي چې اوبه شو ښه بابر و بلال و باچا عمر و عبید احسان امیر یاسین ایاز باچا ماجد وکاز به سپیډر کینګ ته دغه شعرونه یاره ډالۍ په پښتنه مینه باندې چې زما په زړه کې بلا زړونه پراته په یو صندوق کې کتابونه پراته زما تیر شوی ژوندون نه هیریږي لیکلی شوي ټول لفظونه پراته ما به اسکول کې ترانې ویلې ما سره اوس هم ایوارډونه پراته ما به اسکول کې ترانې ویلې ما سره اوس هم ایوارډونه پراته د چا لاسونه د چا خپې نشته دی نیمګړي ټول د ارمانونه پراته دغه ګناه تا سره نشم وړی بابریا دغه ګناه تا سره نشم وړی ما سره خپل ډیر ګناهونه پراته زمونږ ځمکه آوازونه کوي زمونږ ځمکه کې لاشونه پراته سراب به څه وایي لږ وکشه ورته موږ سره ستا په نوم شعرونه پراته وایي د عاشق سړي په زړه به اعتبار نه کوي ډېر حساس وي د هر چا سره خوږېږي او ته د ټولو ټیکه مه اخله یې سرابه بلا خلک دي نو کم کم یغه تلي خلک څنګه په بیرته راغلل ما به نه ویل چې دولت تا کې زور دی برکت د خپل مور درته معلوم شو نن ویرانه د سرابه څنګه کور دی پلار مې طاقت مور مې جنت دی خپل رونه خویندې مې عزت دی او د وینې رشته یو لوی دولت دی او زما د هر چا سره محبت دی څوک چې نفرت کوي نو ډېر بد به کوي څه بلا حسن دې دنیا کې ای ربه څه ته ماله راکې نیمه ادا نیمه خندا کې او زما د زړه کور کې رڼا کې چې ښایستونه راته هم ګډا کوي او یارمان مې ستا د لاسه پرېښو جانان مې ستا د لاسه پرېښو زبان مې ستا د لاسه پرېښو او جهان مې ستا د لاسه پرېښو قسمته ته وې تا سره نه کېدل جنګونه او اوس امن نشته ثوابی کې هر خوا جنګونه ثوابی کې ډېر شو قتلونه ثوابی کې او نشته خوندونه ثوابی کې کډه به واخلو چرته بل پله به ځو وای دومره خفه دومره غمجن به راته نه غږېږي دومره خفه دومره غمجن به راته نه غږېږي زړه مې ته تور دی په جانان به راته نه غږېږي دا د وفا مفا کیسې دي هسې خولې کیسې دي په سپي غږېږه په جانان به راته نه غږېږي ای سرابه ستا له غمه ته خو لاړې ښه بېغمه ستا یادونه بې اسرې دي ورځ شپه م راپسې دي ځان سګرټ باندې سوځومه اور په خوله باندې غورځومه دا د عشق معجزه ده خرابه شوې مې څېره ده یو کتاب درپسې لیکم ټول حساب درپسې لیکم چې زما او ستا ترمنځ هغه کړې وعدې څه شوې دغه اخري درته وایم که نه چې وي زه یوه نیمه خبره اوس هم لیکمه ډایرۍ کې دا زما د خوښې دغه دی ښه دا درته وایم په ټولو شعرونو کې چې وي زه یوه نیمه خبره اوس هم لیکمه ډایرۍ کې لا د عمر تږی ناست یم لا د مینې تږی ناست یم زه لا هغسې یوازې د ژوندون توره تیاره کې په یو داسې لار روان یم چې ناپوهه یم نادان یم ځان وژنې ته تیار یم یو بزل د بې منزله
یو مزل دی بې منزله یو تیاره ده په تیارو کې نه لیده شته په کاتو کې نه مور تیل شته په ډیوو کې د ړندو په شانتې تګ دی د ژوندون په دغه لاره د خپل ځانه ناخبره له تاوانه ناخبره خو آخر به دا تمام شي یو سړی به پې بدنام شي بیا به نه دا زندګي وي بیا به نه دا شاعري